دا د کابل ښار د کمپنی د سیمې هغه پل ده چې د سیمې د اوسیدونکو سربیره د هیواد د نږدې یولس جنوب او جنوب غرب او ولایتونو مسافر له همدې مسیر څخه تلل راتلل کوي. د سیمې خلک او مسافر وایي حکومت اصلا د ولس په ستونزو سترګې پټوي. دوی زیاتوي چې د یو نیم کال په تیریدو هم د پل د جوړیدو چارې معلومې نه دي. کاملا د تکلیف یک چیز هستی، یک چیز واضح روشنه، چون یک طرف اینجا کمپنی نقاشگاه مال و گوسفند و گاو است، ولی خدمت ترس کنم منطقه را قطعا زیر تاثیر خون گذاره، گرد و خاکم که اضافه شد سر ازی یا امروز کار که گی پینزه اون رو رو یا نیم ساعت کار که یا ساعت رو گی اوز نوه کار برو شروع شده دقام رو را دست شدید کار نشته رو را گوله کلگی کلنی د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو مسولین وایي حکومت ژمنه کړې وه چې د پل په شمول به څلېرش کیلومتره سړک جوړوي چې تر اوسه نه هم د سړک او نه هم د پل برخلیک معلوم دی. متاسفانه د مدت دو سال اخیر کار چشمگیر د اینجا صورت نگرفته. مردمی که در شهرهای غرب افغانستان رفت آمد میکنن دچار مشکلات بسیار کلان هستند، هم تجار و هم موتردار و هم مسافرین. د فایده عامه وزارت چې د پل د جوړولو مسولیت لري وایي له یو خصوصي شرکت سره د پل د جوړولو تړون کړی او تر راتلونکو څو میاشتو یې د تکمیلېدو خبر ورکوي. همزمان شرکت کار خود را آغاز نمود، اما متاسفانه به دلیل سردی هوا، شیوع ویروس کرونا و تهیه مواد ساختمانی کارها بتی پیش می رفت که با مساعد شدن هوا اکنون کارها به شدت جریان داره. وزارت فوایدامه متعهد است که تا چند ماه آینده کار پلا تکمیل می نماید. د پروژه پلی کوونکې شرکت غړي که څه هم د کمرې په مخ د پله د کار په اړه څه نه وایي، خو دوی هم خبرداری ورکوي که یې د فایده عامې وزارت پیسې ورنه کړي کارونه به همداسې پڅ پر مخ روان وي.